parana bande mayan khutyaro na na yarega zakh peman pa guna nayam khopina gavar kegam paranto kam pa jhandune pa har qam qadardani wi pa jhandune pa har qam qadardani wi pukhtana sh kalamra sh qadardan shi bahisiyate مسلمان زمون دا عقیده دا بلکې کلک ایمان مو دی چې الله تعالی مونږ د یو خزی او یو سړی نه پیدا کړی یو. مزید په ډلو کې د تقسیمولو مقصد شاید دا و چې مونږ خپل ځان وپیژنو. دا کوېسچن د هر هغه چا دپاره ضروری دی څوک چې پښتون دی چې پختانہ سوک دی سمر تاریخ لری تو کم زین راغلی دی بچا اولاد دی خو بدقسمتی سرا دیسی بارہ کے منگ کل غور نہ دے کرے پختانہ ڈے زیاد لائق فائق دی خو بدقسمتی دادا چے دوی پخپل کور کلی کے کل ہم ترقی نشی کولی کله چې د کلی نه بهر وځي نو ډېر زیات په مخ کې تللي دي. مثالونه ستاسو په وړاندې دي. اوسني مثالونه که موږ د ملالہ یوسفزۍ واخلو، د شاهد افریدی واخلو، د عمران خان واخلو، نو باید چې موږ ته پته لګي داسې په سوونو مثالونه دي چې د هغې نه موږ ته پته لګي چې پښتانه په یو سیز کې پاتې نه دي، چې کله هڅه وکړي نو د هر سیز پیک ته رسېدلي دي. لکه څنګه چې ویلی شي د تاریخ په کتابونو کې دي چې په لومبنی امامانو کې امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ چې دی نو دا پختون ګڼلی شي. د تعلق چې دی دا د کابل سره و او د ده پلار نیکه چې دی نو د کابل نه کوفې ته هجرت کړی و. نو امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ چې څومره غټ امام ګڼلی شي نو داسې امامان الله تعالی په موږ کې پیدا کړی دي. دغه شان په برصغیر پاک و هند باندې که تاسو وګورئ نو پښتنو 1400 کاله حکومت کړی دی، کوم چې د قطب الدین ایبک نه شروع کیږي. چاته چې حکومت غلامان هم ویلی شي خو د پښتنو دپاره یې هیڅ نه دي کړي. د پښتون د معیشت دپاره، د پښتون د ثقافت دپاره، د پښتون د کلتور دپاره یې هیڅ نه دي کړي. ما ته هغه شعر را یادیږي چې څوک چې د پښتو په نوم هغلی دي هغه د پښتو په مرۍ غلی دي. نو دغه شان پښتانه چې دی نو په یو غلط سمت باندې اوړېدلی دي. د پښتنو په باره کې چې دی نو یو عجیبه شان سټیریو ټایپس چې دی جوړ دی چې دا قمقلان دي لطیفې پسې جوړیږي. وجه دا ده چې موږ کله دا کوشش نه دی کړی چې پښتون په صحیح طریقه باندې پورټری کړو. نو بحیثیت یو ایجوکیټډ انسان، یو ایجوکیټډ پښتون، دا زموږ ذمہ داری جوړیږي چې موږ د پښتون هغه اصل چهره چې دی دنیا ته وښایو. او خپل چې څومره را روان نسل دی هغه د جنګونو نه، د کرکې نه، د نفرت نه چې دی هغه منه کو او تعلیم طرف ته، ترقې طرف ته اتلار سمکو. دا وخت دی چې موږ هغه ټولې نظریې غلطې ثابتې کو کومې چې خلکو زموږ په باره کې قائمې کړې دي. اسې خدا ویلی شي چې تاریخ چې دی په تاریخ کې د نیمز او د ډیټس نه علاوه هر څیز دروغ وي. نو د دغو دروغو ختمولو کوشش به دا زما او ستا په ذمه باندې دی. څنګه چې شیر محمد خان ګنډاپور په خپل کتاب کې لیکي چې کله مغل رالل د مغلو حکومت د ظهیر الدین بابر نه شروع کیږي، کوم چې د 1526 نه شروع کیږي، نو د هغوی په دربار کې یو ټولګی وشو او په دغه ټولګي کې دا خبره دوی یو نظریه جوړه کړه چې پښتانه د دیوانو الواد دی. نو آیا موږ د دیوانو الواد دي؟ دغه شان اولپ کیرو کوم چې یو خارجین دی او په پښتو کې ډېر زیات کتابونه لیکلي دي، ډېر زیات کنټریبیوشن یې دی،
هغه د علی کی چې پښتانه د سکندر اعظم ولواد دی او پښتانه مزید چې دی دا په درېو ډلو کې تقسیم وي، یو ته پټان وای، پښتون ورته وای، پښتون ورته وای. نو د دی پټان نومې کتاب لیکلی دی. نو سکندر اعظم چې دی دو نیم زره کاله مخکې تیر شوی دی. ولی د پښتو اکیډمۍ چې کوم د پښتو رساله ده په هغې کې د لفظ ار په حوالې سره لیکلی شي چې پښتو 2000 کاله زړه ژبه ده. نو د دې نه دا ثابتېږي چې پښتانه چې دي دا 2500 کاله مخکې تاریخ نه لري، بلکې 2000 کاله مخکې تاریخ لري. دغه شان یو ټپه ویلی کېږي چې دا 3000 کاله مخکې دا ټپه ویلی کېده به، کوم چې سپوږمۍ کړنګ وخه راخیجه یار مې د ګلو لو کوي ګوتې وریوینه. نو مشران وایي چې دا ټپه 3000 کاله مخکې ویلی شوې ده، یا د دې تاریخ چې دی نو دا 3000 کاله زوړ دی. دا سومنو مې وګلو کوم چې به په غرونو باندې کېده او خلک به د سپوږمۍ په رڼا کې چې دی هلته ختو او د هغې لو به کولو. نو د دې نه دا ثابتېږي چې پښتو چې دی د 3000 کاله نه زیاته زړه ژبه ده، او پښتانه چې دي د دې هم تاریخ چې دی دغه شان د 3000 کاله نه زیات دی. نو د دې په د دې نظریې په باره کې مونږ دا ویلی شو چې پښتانه د سکندر اعظم الواد نشي کېدلی. دغه شان یو بله نظریه ده چې پښتانه چې دی دا آرین دي. ورپسې نظریه ده چې پښتانه بني اسرائیل دي. نو د پښتنو د آرین په باره کې به مونږ خبرې کوو چې پښتانه آرین څنګه دي. عبدالحی حبیبي صاحب کوم چې د کابل سره تعلق لري او د پښتو ژبې یو غټ مصنف ته هغه لیکي چې پښتانه چې دی نو دا آرین دي، او په منځي کم سینټرل ایشیا چې دی په هغې کې پاتې کېده، قازقستان، ازبکستان په دې ملکونو کې. نو دا په درېو ډلو کې تقسیم شو. یو ډله چې دی نو دا چین ته، پاکستان ته، بنگلادیش ته، انډیا ته، دې ملکونو ته راله. او دویمه ډله چې ده نو دا جرمنی ته، ایران ته، او یورپین چې څومره هم کنټری دي نو هغې ته لاړه. او کومه ډله چې دلته پاتې شوه نو دا اصلي پښتانه دي. نو څنګه چې ما وختي ذکر وکړو چې د پښتو اکیډمۍ کم رساله پښتو چې ده نو په هغې کې د ایر په حوالې سره ذکر راځي، او ایر چې دی دا کرکیلې ته ویلی شي یا کلټیویشن ته ویلی شي، او دا لپس چې دی 2000 کاله زوړ دی. نو د دې نه د پښتون د تاریخ مونږ ته دا اندازه لګي چې پښتون چې دی او پښتو ژبه چې ده دا 2000 کاله زړه ژبه ده، او پښتون چې دی دا 2000 کاله زوړ تاریخ لري. دغه شان په رګوید کې هم د بخت یا پکتیکا په حواله سره چې دی خبر راځي، او کوم کتاب چې 1400 قبل مسیح لیکل شوی دی چې 3500 کاله ته جوړیږي. نو